عزیزان و تیرو جنو کے یو بحث تاسو پر مخ کے را روان چو قرآن کریم او حدیث نبوی دا دا مسلمان دا پارا اصل قانون دے ټول نظام زندگی د مسلمان چې دا هغه قرآن کریم او حدیث بیان کړی دی. په دې کې تاسو که وګورئ یعنی دا نور تفصیلاتو کې نه ځو، شریعت تر دې پورې هم بیان کړی دی چې سړی لوی او دسماتې وکړي نو په اوړي کې به ځان څنګه پاکوي او په ژمي کې به ځان څنګه پاکوي. دې چې لوټه استعمالوي نو په اوړي کې به څنګه استعمالوي او په ژمي کې به څنګه استعمالوي. تر دې پورې بیان شریعت کړی، مطلب د دې دا شو چې د مسلمان ایس حرکت چې دی هغه به د قرآن کریم د اشارو د حدیث نه بار نه وي. که بار وي د هغې به دی بیا خدای ته جواب دی. بیا عزیزانو په دې کې تاسو وګورئ قانون چې کوم اسلامي جوړ دی یو فتاوی عالمگیری چې دا د عالمگیر بادشاہ د پاره مفتیانو علماو جوړه کړې وه، دا هغې اردو کې ترجمه هم شوې ده. یو فتاوی عالمگیری که تاسو وګورئ پخپله به پوه شئ چې رڼا څه ته وایي او تیاره څه ته وایي. بعضې مسلې د قرآن کریم د آیاتونو نه په اشارة النس دلالة النس اقتضاء النس دا قرآن کریم چې دی په اعتبار د اصولو سره شل قسمه احکامات د دینا انتزاع کی. یو مسله د قرآن کریم د آیات نه په دلالة النس سره ثابت دی، دا نس قطعی چې دی دا په دلالت په فلانه مسله کوي. اوس خیر دا د علماو خبرې دي، زه خو په تاسو پوهولی نه شم، خو هسې دې پورې درته وایم چې ځان نه د ملا د پیازه زامن مه جوړوئ چې یو فیصله عالم سړی کړي او ته پکې وایې چې دا څنګه چلو دا څنګه چلو لکه لږ اوس بېګار ہو جاو. نو اوس چې دا اودس کولو تل نه ورځي هغه هم پوښتنه کوي چې جی گوانو
سو گری وی لکای وا خکری ہو پلانے چلیو لکتا سو کی تتا مانا تا پسکی بیا دا ستاسو بزرگی چی دا دا یواز روجی تراش پا روجا کی زان ندمولا دو پیاده زامن جوڑ کی طول کال چی سار انتربونه کوئی خیر دی پا روجا چی راشی بس سیده و غلطه و گواهو و نوو پلانی ده که اختر ده و پلانی ده که روجا ده پا دی قهر بنده دا دا اختر دری سلور روزی چی ده دا قوم اختری خیال امرا قدی قهر دا قوم بل باس نہیں پلانی زی کی اختر ہو پلانی زی کی روجہ ہو پلانی زی کی اختر ہو ما تا سویلی دی چی پی یو کسا کی نیما کسا کی اختر یو نیما کی روجہ ہیم سپاک نیشت او چا میاش تولی دا اختر کو چاو نلی دا روجہ اکڑا بس خبر اخلا سر او دا دمرا تیز شید چه دی قوم تی ساحل جوڑ کرے بیا بیانو نا پی رازی بیا یو دغا والا جوڑا کرے دا یو رویت مردار کمیٹی اغلا سبلا بلا دا ابنن بیگا لکینی نو اس ممبر دے او روجه دا او دا جمعه او رز دا کنی او دا سی مزیدار مثال ما ترا ریاد دیکنه دا دوی دیکی نستو پوی چه کزان لمرانه تپوسو کنو بیا بیدر تو خیر خدای تا گوری ان اللہ لا ينظر الى سواری اللہ ستاسو صورتونو تا نگوری چه شکل دیده چا جوڑ کرے دے تخدے نگو ولا ينظر الى اعمالكم او نہ خدای استاسو عملونو تکو ولیکن ينظر الى قلوبكم اللہ استا زڑ تکوری استا پا زڑ کے زمان متعلق سے دی زڑ کے پزڑکی دی شیطان ناستے پزڑکی دی مرداری پراتا دا او پزائر دی شکل دا ملیکو جوڑ کرے دی خدا دیتا زڑتا یو زڑ صفا کول او زړه د خدای کور جوړول الله دې ته ګوري زړه دې د شیطان کور دی او ظاهر شکل دې د رحمان جوړ کړی دی په دین کې نو زما عزیزانو دې بلانا ځان بچ کئ خدای ته ګوري بیگا تر پوباندې نه بجو پورې یو گوانو یو گو مردان والا تم ٹیلیفونو کو اغوی مون بنا ہوں بجو نہ رستو کی نپا گو ناغی خو خد بچی رو چار سدے والا ہوئے چے لاناس کیوں تلوار مکاوے بٹک دا اگی تب تاکیق شوی جوان راغلی رجختری کو منگ تب تر سوا نو بجو پر اسم بیگا تاسو کتے چی پا آسمان کی سمرہ دندو او دا آسمان سالو پٹول صوبہ کی اگی کی دمیش دکتو امکانو وائی میاش کتیش رو پکی چی میاش خو که گوری دا مرمری پلار مری گوری
دا د خدای سپیره ما نه چې غوړ سړی خان او نواب تپوسو کی کنه ستن ورته په دا سنبئی کې ہوا ته څوک یې چې تمانه تپوس میاشتم غریبان ګوري روجیم غریبان نیسی اخترم د غریبانو یو روجم د غریبانو فنانو خو کال دولس میاشتی اخته زما عزیزانو دا خبرې د دومره زور نه دي چې څومره تاسو وله ورکوئ څه حال تاسو جوړ کړی دغه ورځو کې سعودین در یاد شي دغه ورځو کې دوبی در یاد شي دوبی کې اختر قطر کې اختر سعودی کې اختر پلانی ځای کې روجه وه پلانی ځای کې اختر وه پلانی ځای کې دا اوس چې زما وس وې او دا باس چا کولی دې خولې ته مې ورته لخته نیوې او دا شونډې مې په دومره دومره پړسولې یو دوه میاشتې خبرې نه شوې کولی ایله به یخ شوې که نه ده داسې ایله به یخ شوې په ټول پاکستان کې واحد جماعت قاسم علی خان دی چې د الله مهرباني ده چا نه یریږي نه چا نه شرمیږي نه د حکومت پروا ساتي نه د حکومت د کمیټو پروا ساتي نه د حکومت د وزیرانو پروا ساتي که پروا ساتي صرف یو د خدای د ذات پروا ساتي کوم شی چې ورته حق ښکاره شي پرې ورډزې وایي نو زما عزیزانو عرض مې دا کولو چې دا خبرې پرېږدئ دا دوه درې ورځې چرته الله الله کوئ درود شریف وایئ خدای یادوئ په دا درې ورځې دا بسونه په حجرو کې او په دغه کې اخترونو دا بل دا چې دا اخترونو مبارکۍ پکې چا راایستې دي دا کوم ځای کې دي چې د اختر په ورځې تاسو ګرځئ په دې غوړو غوړو حجرو باندې او دا اختر مبارکۍ کوئ دا پکې چا راایستې دي دا کوم ځای کې دي نه د اختر مبارکۍ په جومات کې شته نه د اختر مبارکۍ په حجرو کې شته نه د اختر مبارکۍ له چا لتله شته پروسه کال یو سړی راغلی ما ته ویل درغلی ما اختر مبارکۍ له ته نه وي ما زه به پروت وم او ده به هم زه بیمار سړی یم ما ته ویل چې نه کنه داسې ورځ باندې خو سړی ناست یم تا ته چا ویلي چې ما ته راځه ما جرګه در لګلې وه چې زما اختر مبارکۍ له راشه خدای قرآن ته وګورئ چې راشه خپل کورونو کې کېنئ بال بچ سره کېنئ د اختر ورځې دا مطلب نه دی چې سړی دې پکې ځان نه هڼ هڼ جوړ کړي او کله په یو حجره ګرځاو کله په بله حجره ګرځاو خان له به ورشي او خان به په حجره کې ناست دي او صاحب ته به ورنږدې شي او لاس به وله ورکړي او خان اختر دې مبارک شي هغه وایي مهرباني مهربانی دې خانانو خبرې خو ما اورېدلې دي که مهربانی مهربانی خوله دې ماته شه خو ته مه وایه چې اختر دې مبارک کړه تاسو دوا په کار ده خانانو نوابانو اختر مبارکۍ نه لیکي په زندګۍ کې اختر مبارکۍ مې نه دي کړي د چا واده ته نه یم تللی د چا روټیانې مې نه دي خوړلي بس دغه یم چې داسې یم دا مې ایمان دی چې کومه خبره حقه راته معلومه شي که بیا بادشاه ته یم مخامخې ویم او الله دې دا توفیق تر ژونده ما سره لري عزیزانو په دین ځان پوه کوي دې فضول خبرو نه څه نه جوړېږي هسې وخت ضایع کوئ وخت خرابوي اوس نن روژه ده نن دېرش روژې هم پوره شوې روژه ورځ هم تېره شوه خو زه بس خلاصه شو خبره که یو روژه بیا ډو زیاته ونیوه نو کافر شوې څه چالو شو
دیو جنا دا خبر مکو دا باس مک سو کی کی وای چپ نور خبر کوا نو عرض میں داو چھے قانون اسلامی اغا دا قرآن دا آیتنو او دا حدیثنا پا دلالت سرا پا اقتضا سرا او پا تقاضا سرا جوڑ شوے استاد ون جدے اغا با دا قانون مطابق بیا اغا قانون دا قرآن او دا حدیث دا پیغمبر پا ذریعہ باندی عملی طور تاسو تا خود لے شوے عملی طور مثلا وعده ده پیغمبر ودونه کړی دی بچی وعده کړی دی هغه قانون ستا مخ کې پروت خدای د دې متعلق وایي چې ما تاکم الرسول فخذوه وما نهاکم عنه فانتهوا پیغمبر چې کوم شی تاسو ته راغلی دی دا ونیسئ دا قانون دی وما نهاکم عنه فانتهوا او کوم شی نه چې تاسو منع کوئ هغې نه منیشئ کوم شی چې امر کوي هغه کوه او د کوم شی نه چې تا منع کوي هغې نه منیشئ وعده دی پیغمبر وعده کړی دی ورته وګوره چې هغه څنګه وعده کړی ته به داسې وعده کړي لون زامن انبیاء وعده کری دی تاسو به وګورئ چې څنګه یې لور وعده کړې ده داسې به لور وعده چې څنګه یې زوی وعده کړی دی داسې به زوی وعده که د دې نه د مثقال ذرې هم ادې اخوا دې خوا وکړه ته مجرم قانون په ضد کې رالی کیس در باندې درج شو قیامت کے بدل فیار روزی اور بچے دا تا وعدہ والے دا سکڑے ولی پرون رات یہ سڑے ہوئی وہ چپلانے سڑے ڈیر غریب دے او دلور وعدے دے او پنجہ ہزار روپے ہوں والا پیدا کرے او نورم والا سٹا کٹو کا پکار دا وہ چدا رمبائی لور میں ودی کی چسخو والا ہوگا مال خدای پاک دی دغه لور سر ته دی کینی او یاد دا لور د ده سر ته کینی دا د پیغمبر د لور نه اوچته لور ده چې هغه د چیلی د وژغنو د ببل شړی لوپټه ور په سر کړه او حضرت علي کور ته یې واستوله په دې قهر نن دنیا اخته ښځې او نر نکاح تڑے دسی تو گتی نہیں سا وہ روانہ ہے کا تو ملنگ باندھے کلنگ اور تاوان نہیں استاز نہیں دے دا حضرت علی نے خزل میں نے دادا وعدہ قانون دے سرنگ چلے پیغمبر ودونہ شریدی دسی بکاوے مرے اوشو قانون سے دے قانون دا دے چھے ویکرہو اعلام المیت فی الاسواق والمحلات الا الاقرباء مکروہ تحریمی دی دمری اعلان کول اعلانونه بنا کوي په بازارونو کې او په محلو کې به اعلانونه نه کوي الا الاقربا مگر خپل رشتہ دار به خبر کړي دومره به مړه ایثار کړي چې بس قبر تیار شي او ورې وړې ور کته کړي خبر خلاصه شو نن چې مړې وشي مونږ خلک سال جوړ نلتبار زمون دی بازار کے کتبے اوڑ لگی
کتبی او لگی چی او ضروری خبر او رئی پلانے دا پلانی زور پا حق رسے دلے انا للہ و انا الیہ راجعون او پلانی ٹیم باندی بے جنازہی او پلانے کتبی او لگی پلوٹ سپیکر او بجماعتونو کہلانو نا اس سے چل التمنگ انداز سنو چی دا خدا بندگان نہیں دا خلق بندگان پا جماعت کی جزا ایمان نزل دی قوم خزائی با او بچ دوی سوئی دی باغا قوم دی وجنا پا منی یو تیری پیسا نہ لگ یو تیری پیسا دلتا چا مڑے اوشی منی دی پارا کٹو آچائی پا سرک بار پلانے امر دی گور کا پند پارا پیسے آچائی یو تیری پیسا کے نہ لگ دالاکی خلق و قبر ورتا وکنی او خپل جامع بے اغسطی او خپل سادر بیوی بس او بپی دو سالور لوٹی وارا وی او سادر کی توقی او ورخکت ہے نا سیری دی گلونا دی سے اب اسپیشل سیرے اور تجوری لکہ وعدہ کے چلے چاخ پل موٹر نہیں اور وعدہ ہی مجھے ٹیکسی موٹر باندھے سے اب گلون والا تو ادرے گی اور سیرے پہ باندھے سب ہوئے پنزوس کالے میں واللہ العظیم مرس تڑے خدا قوم با اللہ ٹک گئی بیگا نہنی میں بجی دا قصہ خانے نہ رات لم نہنی میں بجی اور دا قابلے پاگا زرگون خلقوں کے میں خز اولی دے کہ دا سے گر دے خز پا نہنی میں بجی دا شکی خز چکل پا کسی خانے بازار کے ماتے او سڑیے دلتا باروا تما ماتے ویدا منستاور کو مالے آو ویلا بی دیگر ملا تئی مال زیم ماتے لتا خو ماتا لیوانی اخکاری مالے ولی ویلا تا دخدا مقابلہ کے کل یوم بطر یورز دبلی نبطر ہے اور تو پہ تخریر کے لگیا رہے بہتر کولا دے ویلدس امو آئے جسم شروع خدا دے دے قوم خکرمہ ہوکے لکے ہوکے پسلور بلی کے بیڑی غرکہ کے ویلدس ای تخریر کے اور آنا منڈ ایکڑا ویلدس ڈاکٹر امو دے بنی ما منڈ ایکڑا آنا چھترست میں سوچو کو مارو اللہ حبرہ ہوتی کڑے دیٹی کوئی زمین وقتی طور خبرہ بس پہ وقت کی بیائی اس نے دو عزیزانو قرآن و حدیث قانون دے اس دو قانون متعلق حکم سے دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہلی حور تا وی بی بی فاطمہ تا یا فاطمہ تو سلیمی معاشے تھے انا لا یغنی کی من اللہ شیعہ اے بچیا کسکار خدمت تھی دے دنیای ما تا ہوا ہے چیزے ہو کم او کنور دا قانون نزان بچ ساتا جا قرآن و حدیث تھے کپ قیامت کی تا قانون رہنی میں نظر بد اخلاص ہو لینش لپن جنورتا ہوئی دو دنیا قانون ہو گوڑا چھ سڑے رہو نیس سو کی خلاص ہو لیش دا خلق ہو گوڑا پر انور پس سگو گوان گا گئے دا اڑان دے اورستو باتے دا پولیس گاڑی روان آگا خلق نن پا جیل کے پر دی دی کا ندی دو دنیا قانون رانی ملی دی سو کی خلاص ہو لینشی اللہ دے امان را کی چھ دا خدا قانون منگ رہو نیسے سو گمتے خلاص ہو
د ټول ملک وزیر اعظم د دنیا قانون رانی ولی نه څوک خلاصول نشي. تا چې د خدای قانون رانی سي تا به څوک خلاصوي؟ نو زما عزیزانو وختونه په فضول خبرو باندې مه ضایع کوئ. جب عادت کوي په دې باندې چې الله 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 خپل تمام رګونه د بدن په دې آواز عادت کوي چې الله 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 والله العظیم قبل تشته دنیا شته هیڅ نشته. قرآن وګورئ تاسو كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والاكرام. سچ تاسو په مخ د ځمکه ګورئ دا به فنا شي، باقي به څه پاتې شي؟ صرف ستا د پروردګار ذات به پاتې شي. یو شپیلۍ د اسرافیل باندې به تمامه دنیا ختم شي، ټوله دنیا به ډاګ او میدان شي، یو د الله ذات به پاتې. بیا به را پاسی او را جور بے کی او را جوندی بے کی او زانت بے پیش کی. اگر یو رز بیا پنزو زرا کال را یو او رز سب کی دیر دنیا بدا سی نی چاگا بدا ہوئی چی یا اللہ جہنم تا میو لے گا او حلاک شما او ولاری ولاری دا سی پر. نو اللہ پاک دے توفیق را کی او خدای دے دا زمونگ روجے پخپل بارگاہ کی قبولی و منظوری کی. دا عادت منکڑے دے خدای دے پا عبادت منظور کی او دا خپل قہر او دا غضب نہ دے اللہ پخپل امن و امان کی اسے پا دے ملک دے اللہ خزو تا ہدایت دنے کئی ہوگی. خدایا د دې خزو په زړه کې واچې چې د کوره بار نه وځي، سړو ته هدایت دې نه کوي، د نوجوان طبقې ته دعا کوي. دا داسې طرف ته روان دي چې آینده به د اسلام نوم هم ورپورې خنداق کوي. الله جل جلاله یو بیان ما ستاسو مخ کې کړی و، چې الله چې دی دا بے نیاز دی، الله پاک بے پروا دی، ټول کائنات الله ته محتاج دی او الله پاک اچھا ته محتاج نه دی. په دې ټول کائنات کې مالک حقیقی د کائنات صرف د پروردگار ذات پټول کائنات کې داسې څوک شته چې هغه دا وایي چې دا شی زما دی؟ دا نشته، هیڅ شی د چا نه دی، هر څه جدید دا د پروردګار اعظم. تاسو په دې خپل ځان باندې دا غرور مه کوئ چې زه هم څه شی یم. یوه ورځ یو بزرگ ته شیطان راغی نو بزرگ دې شیطان ته وویل چې یو مسله راته وکړه.
نو شیطان ورته وی چې بزرگ زما مسلې خټولې داسې دي چې هغه خلق په گمراه شي. هغه وی گمراه او هدایت دا ټول چیزونه د الله په لاس کې دي. پس نن مې دا شوق پیدا شو چې د شیطان نه هم یو مسله واورم. هغه ورته ویل خدن په خدای قسم چې زم تا ته نن صحیح مسله وکړه، ته خو بزرګې پیرې خلق د لاسونه سپئ، ډېر لوی قدر او ډېر لوی عزت دې کوي، خو اسې نه چې زړه کې دې دا راشي